बिस्मिल्लाह रहमान रहीम मुलगोर खरा लास्ट पाइथन वीडियोस दी आ दे वीडियो के बहुम मुंगतासो द डेटा टाइप्स वेरिएबल ऑपरेटिंग पर आड़ा खबर को नो संगच परने वीडियो के मुंगतासो पाइथन अलाउज यू टू राइट सिंगल लाइन कोड तरीज पूरे मुंगतास खबर कड़ेवा और पति वीडियो के मुंगतासो दीज ना स्टार्ट को नो मुलगोर राजू पाइथन था और पाइथन के फॉर एग्जांपल मासर दो फाइल दी ऐप आउ ऐप टू द नो सिंपल इज बराशम यो द्रियम फाइल बवाखलम द ऐप थ्री पुनु मानदे अब यज हम कॉलेशम च मसलन पति दिदित वर्ड फाइल ना استفاده وکما مثلا ز دا پلنه اوپن کوما صحیح ده ملګرو نو زبراشم دي کی مثلا ز راز مرته ما چه اول ما سر انډرسکور آی ډی راکا آی ډی از ایکوال ټو فور ایگزامپل 3 می واخستلا او غین پس انډرسکور نیم می واخست یعنی نیم ما سره فور ایگزامپل ظریف په 3 می واخست هم دا سب زراشم ته ور انډرسکور سالری می واخستلا او سالری کی ما واخست چه 800.5 دازما ماشو نو دری ویریبلز ما واخست ملګرو په ملټیپل لاینز کې زدل تکول شم چې چې پرنٹ کا ماته څه شي آی ډی ماته پرنٹ کا انډر سکور آی ډی زه ورته چې انډر سکور آی ډی پرنٹ کا او اگین پس پس راشم د دې په کاپي واخلم پیسټ پکم دې ته وایم چې دا فور ایگزامپل انډر سکور نیم دی او امدا سم ما سره دا چې دی انډر سکور سالری دا نو دا درې وړه ما پرنٹ کړ زه په سکرین باندې راځم دا رن کوم یو چې دا ماته درې وړه راکې چې آی ډی دا شو ما سره نوم دا شو او دا ما سره دغه سالری شو میسج ته کولای شم هم میسج هم واخلې ورته فور ایگزامپل زه ورته چې آی ډی دیس کې واخلم چې آی ډی ډبل ڈاٹ او اگین پس بیا کاما او دیس کی بزر اخلم چی فور ایگزامپل نیم او ڈبل ڈاٹ ڈبل کوٹ آئی مین ناٹ ڈبل ڈاٹ او امدا سی بزر اخلم دل تکی بس سیلری واخلم او بیا ڈبل کوٹ کاما نو مطلب ما اور سر میسج ہم را واخستا ڈبل ڈاٹ او دیس کی ہم ڈبل ڈاٹ دیس کی ہم ڈبل ڈاٹ دا زل ترن کوم گور مل گرو چ ما سر میسج ہم دیس کی رن کئی نو دا ڈیٹا ماتا پر سکرین بانے دی پرنٹ کلا اس رازم دل تس کار کوم مل گرو زم چ دغه ملٹی لائن چ ما کوڈ لکھلے دے نو زبردست سکم دا بز کمنٹ کما صحیح ده د کومنٹ کول طریقہ څه شه ده کومنٹ کول طریقہ دار چې دیس کې وتا سو درې دانې څه کې دي سنگل کورس بکې دي او یا بسو کې تا سو او یا براشه ډبل کورس درې دانې بکې دي یا ډبل کورس چورتا وایي سې دین 1 2 3 دا مو واخست دیس کې نو دا ما سره چې شي کومنٹ شو مل کرو زدارن کوم نو مطلب اوس دا ده چې دا ډیټا ما سره نشته ده ځکه دلته دا ایرر راکې خو زه لازم دا درې لاین کوډ ز په یو لاین کلیک کوم دا تاسو هم کولای شئ فور ایگزامپل مال ته واخست چې انډر سکور آی ډی کاما اگین پس مو واخست انډر سکور نیم او اگین پس کا انډر سکور چې مو واخست سالری فور ایگزامپل ما انډر سکور سالری مو واخستله یعنی دا ګورې مل کرو ما اگین پس مسایو اچو دلته ما یو ویریبل بل ویریبل بل ویریبل د کاما په ترو ما یو بل نه شکر سپریټ کړ او غینه پس اوس دغه ویلیو د تور کوم فور ایگزامپل آی ډی می ورکړه 1 بیا کاما غینه پس با نوم ورکړه فور ایگزامپل 72 می ورکړه یوازې او کاما غینه پس ما ماش ورکړه فور ایگزامپل شپږ زره اشاریه شپږ دا دغه ماشو اوس درن کوم ملګرو دا تاسو ګورې دغه ډیټا اتوماتیکلی واخستل دی ځکه و تاسو ته په شو کړل زما خبرې مطلب دا راځي تاسو سنگل لاین دي ته وایي سنگل لاین څه شی زبرل ته کومنت کې هم لیکم چې ته وایي چې سنگل لاین کوډ سنگل لاین کوډ لایک دا پروسیجر چې دا شی موږ بیا په جاوا کې نو عمل کرو زرا زم یو بل ایگزامپل کار کوم سپوز د سه هم کولای شي زبر دا ډیلیټ کما د ستا سو هم کولای شي فور ایگزامپل زل تور تو واخلم چې ا کما ب کما سی سې د کنه دامه واخسته اوس ا کې تکمه ویلیو اچي فور ایگزامپل ا کې ما 5 واچو ب کې مثلا ما 9 واچو کما او سی کې ما واخسته 10 واچو اوس تاسو مرجه تکمه ویلیو هغه ته پوړی چې پرنٹ کې هغه تر ته براش ورته وای چې پرنٹ ما ته ب پرنٹ کا نو دا به ته 9 ویلیو پرنٹ کوي په سکرین باندې تاسو ګورئ موږ 9 ته پرنٹ کوي او که ته فور ایگزامپل ویریبل چینج کوي سی نو دا بتا تا فور ایگزامپل 10 ویلیو پرنٹ کوي دا ګوري 10 ویلیو یعنی په یو لاین باندې ما مستقیم کوټ په یو لاین باندې ما درې ویریبل سو اخست صحیح ده ملګرو بل د سه هم کولای شي فور ایگزامپل د سه پوسیبিলিটি هم شته چې واخلم چې ا از ایکوال ټو ب از ایکوال ټو سی او از ایکوال ټو 80 نو ا دې مطلب څه رہے ملګرو ا دې مطلب دا رہے چې په ټول ویلیوز کې په دې درې وړو ویریبل کې ما سره 80 80 پروت ده فور ایگزامپل مال ته واخست چې ټوټل او ټوټل کې ما واخست چې ا جمع ب جمع سی نو ا دې مطلب دا رہے چې ما درې ځلې اتیا جمع کا او غینه پس غواړم چې پرنٹ کوم مسه ټوټل پرنٹ کوم دا تاسو ګورئ موږ درې ځلې چې اتیا جمع کا هغه 240 کیږي دا موږ سره شه دا په دې شکل باندې تاسو ویلیوز اچولای شئ خو که چیرې احیانا تاسو داسې چالو کوئ فور ایگزامپل زه غواړم چې څه وکړم دیزې کې دیزې ته زه راشم زه ورته وایم چې ا کاما ب کاما سي او هغې نه پس ما واخسته 80
نو دلته تاسو وکړه دلته کتاب ورته ویل چې 80 دا 83 چې دی یوازې موږ سره سی کې را اے کې راغی دا بی او سی کې نه ده بی او سی کې هغه وخت راځي چې تکله اے مساوي بی مساوي سی او مساوي 80 د څه واخلي نو دې مطلب دا رې چې دا 80 په درې واړو کې اوس مازر پرو ده خو کچې ته تا کومه وخت به په دې حال کې وته درې واړو بیل بیل ویلیو ورکړي او هغه بڅنګ کیږي مثلا زه راځم دا کومنت کوم عملګرو دلته کې فور ایگزامپل دا ما هاش ک او فور ایگزامپل زه به دلته کې دا هاش واخلم د دې څنګ کې دا لاین ما کومنت ک اوس فور ایگزامپل ته که زه دا رن کوم مستقیم نو دا ما ته وایي چې تا څه شی دی دغه دوو کې تا ډیټا نه ده راکړی دی اے بی کې صحیح دی دا ما سره ایرر دی ټایپ ایرر صحیح دی ملګرو نو زه به راشم دلته به څو کوم کامه فور ایگزامپل 60 او هغې نه پس کامه 40 نو دې مطلب دا دی چې اوس ما په اے کې 80 په بی کې مې 60 او په سی کې ما 40 واچو ته پرنټ کول غواړي پرنټ کول هم شي چې راشي ورته فور ایگزامپل پرنټ کړه ما ته سی نو دا به تا 40 ویلیو پرنټ کوي دی سی ویلیو به تا ته پرنټ کړي نو دس واز آل اباؤټ واټ سنگل لاین کوډینګ ملګرو دلته هم ما دا خبر لیکلی دی زه به دا زوم ان کړم آی مین فل بیک کړم چې اے وای کاما ایکس کاما وای کاما زی از اکول ټو 9 دس از ان ویلڈ یس لایک X مساوي Y مساوي Z is equal to 19 دا بیا ویلډ په ټولو کې دا 19 نشي نو ټول هغه پاسبيليټيز چې کوم مالته تاسو ته لیکلې دي ملګرو صحیح ده راځو نیکسټ سلاید ته نیکسټ سلاید کې موږ لیکلې دي چې فور ایگزامپل کنکټینیشن ان پایتون ها ان پایتون اټ از پاسبل ټو کنکټینیټ اونلي سیمیلر ډیټا ټایپ ملګرو دې خبرې مطلب دا ده چې فور ایگزامپل په پایتون کې ته یوازې په یوازې کولای شي چې شي کنکټینیټ کې یوازې په یوازې دوا سترنګ یعنی دوا ټیکسس یا دوا نمبرز ته کنکټینیټ کړي خو کچیر ته فار ایگزامپل یو ټیکس او یو نمبر کټ کنکټینیټ کړي نو بیا دا ایرر ده کنکټینیټ چی شته وای کنکټینیټ یو ځای کول ته وای مثلا زه راځم پایتان ته او پایتان کې څه کار کوم فار ایگزامپل زه تر راځم ورته چې ما سره یو ویریبل ده فار ایگزامپل ای می واخسته ای کې ما از اکول ټو ظریف می واچو صحیح ده ظریف می واچو سمپل او هغې نه پس مې بی واچو از اکول ټو زه بلته راشم ورته چې بهادری می واچو صحیح ده نو بهادری نو دا دواړه ما سره سیم ډیټا ټایپ ده نو زه داسې کولی شم چې راشم ورته چې پرنټ کا ای جمع بی نو دي ته کنکټینیشن وایي ملګرو دا جمع دي مطلب دا نه ده چې دا دواړه راته جمع کا دا ما سره څه ده کنکټینیشن ده اوس که زه دا رن کوم فار ایگزامپل زه راځم دا رن کوم نو دا ماته په سکرین باندې ظریف بهادری را کوي صحیح ده ملګرو اوس که چیرې مثلا ما سره دوه ویریبلز وي او د هغې مثلا انټیجر ډیټا ټایپ وي مثلا ایکس وای از اکول ټو فار ایگزامپل 90 او همداسې ایکس از اکول ټو لایک 70 نو دا دواړه هم کنکټینیشن کېدای شي یعنې د اټ په شان دې به دا کار کوي فار ایگزامپل راځم ورته مې چې وای جمع ایکس دا دواړه ته واخله نو ملګرو دا ګوره دا مې یو ایرر نه دی دا به تاسو ته وایي چې 160 خو که چیرته مثلا احیانا ما سره دوه فلیټ وي فار ایگزامپل زه به ورته واخلم چې لایک زی به واخلم زی از اکول ټو 9.5 او همداسې به زه واخلم چې لایک V is equal to 7.4 نو دا هم لایک زه به راشم دلته ورته چې پرنټ کړم ماته څه شی زی پلس وی نو دا هم پاسبلټی شته دا به دواړه تا ته ایډ کړي نه 16.9 کی صحیح ده ملګرو او همداسې که چیرې فار ایگزامپل ما سره چې ما سره د دې دواړو کمبینیشن یا مثلا د انټیجر دا ما سره انټیجر دی دا ما سره فلټ د دې دواړو کمبینیشن یي نو دا ته کولی شي مثلا زه ورته راځم ورته چې پرنټ کړم ماته وای او پلس کړم ماته فار ایگزامپل زی نو وای کې ما سره څه پرتري ملګرو دا زه غواړم 90 او دلته کې مثلا زی کې مثلا 9 پروت دا به نه ماته 99.9 راک 99.5 پر اتره کوي زه درن کوم ګور دا غواړم 99.5 یعنی سټل دا دوړ ما سره نمبر فاميلي کې راځي که تاسو خیال شي ما په سلایډز کې تاسو دیس کې ویلیو چې موږ سره په نمبر کې څه شوی په نمبرز کې موږ سره آئنٹی او فلاټ دی یعنی دا دواړه ما سره یو فامیل دی یعنی یو فیملی دی اوس ملګرو که چېرته احیانا په دې شکل باندې راځي که زه ورته یم چې زه ماته پرنټ کا څه شی ماته پرنټ کا اے یعنی ظریف راته پرنټ کا بیا هغې سره سره راته څه ولیکه وای راکه یعنی دا دا پاسبلټی په جاوا کې شته په جاوا کې تاته ظریف 90 پرنټ کوي هغه دواړه کنکټینیټ کوي خو په پایتان کې چېرې دا بیا ایرر دی دس از ان ایرر که زه دا رن کوم ملګرو دا تاسو وګورئ دس ګټه دی چې ټایپ ایرر اونلي کنکټینیټ ایس ٹی آر ته کولی شي چې دوه ایس ٹی آر کنکټینیټ کې یا دوه آی این ٹی یا فلټس یو خپل منځو کې کنکټینیشن اوکې یعنی د هغې ایډنګ چې ورته وایي اوکې خو دا په پایتان کې ته نه شي کولی چې مثلا سټرنګ واخلې د نمبر سره ته کنکټینیټ کې خو دا پاسبلټی چې ده دا په جاوا کې شته ده بیا دا پاسبلټی کلیئر ده ملګرو نو سو دس واز آل اباؤټ واټ کنکټینیشن دا موږ سره کنکټینیشن دی دا په دې کې انویلډ ده که دیس کې تاسو وګورئ ملګرو دیس کې ما دا هغه هم ورکړی دی دا دیس کې ما دا اگزامپلس هم ورکړی دیس کې تاسو دا کول ناٹ الاؤڈ ناٹ ویلڈ اٹ ول تھرو این ایرر صحیح دی ملګرو
बल मल गोरा देज के लिए चे पाइथन अलाउज यू रीअसाइन अ वेरिएबल इदी मतलब दारे जो पाइथन के तासो रीअसाइनिंग का लेशे मसलन पे जावा के बेता पॉसिबिलिटी नष्ट रहे फॉर एग्जांपल जरूरत है मच मसलन मासर यो सैलरी दा यो वेरिएबल दा और एक मार्क्स दे 900 और माल तो प्रिंट के चे फॉर एग्जांपल यो मैसेज में मार्क्स दे सैलरी इज इक्वल टू फॉर एग्जांपल कामा मा सैलरी वाक्स दा नो दा गोरे कसदारन को मल गोदा मा ता पे स्क्रीन माने रखे जे सैलरी इज इक्वल टू 900 खो पे जावा के कचे तरह से तो दोबारा सैलरी अखली नता ता यो मैसेज दर کوي ا مسج تا ته وای چې فار ایگزامپل سالری الری ډیفاین شوی دی زه برای شم دې ته ورتم چې 7000 دا زلته مې 7000 وژن دې ته وای ری اساینینګ یعنی تا یو ویریبل دوباره واخستن دا په پایتن کې یعنی د دې پاسیبلیټی شته دی دا ایرر نه دی په پایتن کې فار ایگزامپل زه ورتم بیا سالری راکا نو دا اوس ته ګورم ګروز دارن کوم دا تا ته دوباره بل سالری درکې چې 7000 سې دې ته ری اساینینګ وای نو دیس از پاسیبل ان پایتن ډیټا سوپینګ ان پایتن موږ ګورو سوپینګ به تاسو څنګه کوي اصل کې وای سوپ چیشتا تب جوا کے ہم ماویل دی چی فور ایگزامپل کچی تا ماسر ایکس وی او پا ایکس کی او عدد پروتی او اگین پس کچی تا وائی او ایکی ماسر یو بل عدد پروتی ایدی مطلب دارے چی ایکس کی ماسر 10 او وائی کی ماسر 20 پروتی دی زیدی دوارا ڈیٹا ہوارم چی یو بل تا چینج کم یعنی ایکس دی ماتا 20 شی او وائی دی چکم دی اگر دی ماتا 10 شی نو پا جوا کے ممتا سو یو بل واریبل خست دی ٹیمپ او دی کبم اول دی ایکس ویلیو اچولا او اگین پس بم دا مخ کی بوتا خدا مثلا پا پایتان کی بیڑی راسان ہے پایتان کی دغه سوپنگ څنګه کیږي ملګرو ډیر سمپل دی فار ایگزامپل نو زه راځم دلته څه کار وکړم اول به ورته یم چې ماته پرنټ کړه ډیټا څه شی زه بلته یم چې ایکس از اکول ټو سم تھنګ لایک کاما ایکس دا د ایکس ویلیو شو او همداسې به زه دلته راشم ورته یم چې ماته پرنټ کړه ډبل کوټ وای از اکول ټو y is equal to comma y نو زه راځم اول دا غواړم چې پرنټ کوم دا ماته د y او x ډیټا راکی هغه نه پس غواړم چې دلته سوپینګ وکم نو سوپینګ لپاره فار ایگزامپل پایتن کې مونږ تاسو شی استعمالو ورته وای چې x comma y is equal to y comma x اې دې مطلب څه شه دې اې دې مطلب دا دی ملګرو چې د y او x دا دوه ویریبل دي مارا واخسته دلته ماته x کې ماته y واچو او په y کې ماته x واچو نو دا تاسو وګورئ ملګرو څومره ایزی دی زه به دا کاپی کوم او دلته براشم پیسټ وکم دا وګورئ ملګرو کزداران کوم نو اوس به ډیټا سوپ شوی فار ایگزامپل ته ایکس کې ماسره 10 پروت دی خو دیس کې ایکس کې ماسره 20 پروت دی دغه ډیټا سوپ شولا او دیس کې ماسره وای کې 20 پروت دی او دیس کې ماسره ایکس شی پروت دی او 10 پروت دی وای کې اوس کچیر احیانا فار ایگزامپل دغه دیس کې فار ایگزامپل ما ډیټا سوپ کړل دغه لاین ل برکت فار ایگزامپل زبل ته لیکم چې سوپینګ سوپنگ ڈیٹا ہیئر دیز کی ڈیٹا سوپ شو ہے فار ایگزامپل احیانا دغ لائن ماسر نشتا دے صحیح دے کنا یعنی دغ فیچر چ دے دادے خاص دے پائتان فیچر دے چ دا مون سر دے خو پجاوا کی داش نے پجاوا کی مون تا س کار کو مون بور تخس چ ایکس از ایکول ٹو فار ایگزامپل وائی صحیح دے کنا او ام دا س مون با س کار کو وائی از ایکول ٹو ایکس نو دا مون سر اس صحیح سوپنگ نے کی مون کرو کس دارن کوم دتا سو گرے دیز کی تا ایکس کی ایکس کی تا 10 پروت دے ہوتا پکے وائی 20 واچو او دیز کی بیا ته فار ایگزامپل وای کې تابې ته بیا 20 واچو ځکه په ایکس کې تاسو 20 پروت دی دا تاسو ګورئ ملګر دا یو زړه ویلیو دی او دا نوې ویلیو په دواړو کې موږ 20 20 راغی نو دا ما سره دی سنگل لاین دا چې کوم دغه سنگل لاین کوډینګ دی دی برکت دی چې موږ تاسو سوپینګ ډیر ایزیلی په سشي په پایتان کې کوو دا ګورئ زه به دا ختم کما نو دا به زرارن کما نو دا به ډیټا په صحیح سوپینګ کوي که زه تراشم سلایډز ته نو پایتن الاوز یو ټو اساین ویریبل سوری دینه مخکې مثلا ما دیز کی ویلیو دا دا مې دیز کی پایتن الاو یو ټو رائټ سنگل کوډ لاین نو دې مطلب دا دی چې دې یو بل فائدہ دا چې دې په واسطه باندې تاسو سوپینګ کولای شئ ملګرو هغه چا ته کومنٹ کړه او چې استاد لږ غونته کې ورو ورو کار کوه ځکه ډېر تیز لګیا کار کوي نو مرګو دا ډېر سمپل سیزونه دا سیزونه ما مخکې آلریډي ډېر سلو سلو کار کړی په جاوا کې فقط په پایتان کې لږ تیز ځکه کار کوم چې هغه سټوډنټس چې مثلا جاوا ویلې ده هغوی پایتان دوست وایي نو هغې دپاره بیا بورنګ نه وي او کوم کسان چې مثلا ډایرکټ پایتان سټارټ کوي هغې دپاره به لږ سخته وي هغه خو زه همیشه وایم شاګردان ته چې تاسو ډایرکټ پایتان مه سټارټ کوئ پایتان نه مخکې کم از کم ایٹ لیسټ یا سی سی پلس پلس یا جاوا څه ناسه ویلې کم از کم آبجیکټ اورینټډ پروګرامنګ پورې په سی پلس پلس کې یا مثلا په جاوا کې دا کور کړي دا ټاپکس تاسو نو دلته بیا پایتان تاسو ته بورنګ نه وي ځکه پایتان ډایرکټلي چې تاسو سټارټ کوئ دا بیا لږ دته مسله جوړی نو زما خپل توصیه یا زما خپل سجیشن شاگردان ته دا ده ک مس مخ کې تاسو هیڅ کم دغه نه لري ائیډیا د پروګرامینګ نو بیا خره چې لاړ شي یا سی پلس پلس وای یا څو وخت او یا مثلا جاوا لږ سن اسو وای بیا غینه پس پایتان تاسو ته ډیر به سمپل وي صحیح ده ملګرو نو راځو بل موږ سره څه ده دې کې
चे पाइथन अलाउ यू टू डिलीट वेरिएबल इन ऑर्डर टू रिलीज स्पेस यदि मतलब से शायद फॉर एग्जांपल गोरे दिल तमल गोरे सर आजम पाइचाम था औदीस की बम जयो वेरिएबल वाखलम वेरिएबल वाखलम च नम नम पनु मानिया वेरिएबल नहीं कि मास 60 चले जिल तर आजम प्रिंट तो है मोरते में च नम इज इक्वल टू फॉर एग्जांपल कॉमा नम में वाखस्त यदि वैल्यू मैप स्क्रीन माने शो करला खो उस दिन पर जोरते में च दगा नम उस देखो असल के दा चकल जयो वेरिएबल वाखलम यदि मतलब दा च दा कंप्यूटर की यानी په ممری کې دا یو لوکیشن جوړ شوی د نام په نوم باندې خو زه غواړم چې دغه لوکیشن فری کړم بیرته یعنې دغه لوکیشن فری کړم یعنې دا ویریبل ډیلیټ کړم نو د خیر لپاره موږ تاسو بیا ډل نم استعمالو چې دا استعمال کړه هغې نه پس ته پرنټنګ واخله نو اوس به تاته وایي چې یار نم په نوم باندې موږ څه شی نه لرو کوم ویریبل موږ سره نشته رې په کمپیوټر کې زه دا رن کوم ملګرو دا تاسو ګورئ دیس کې به ول تاته وایي چې نم از اکول ټو 60 او هغې نه پس به تاسو ته څه وایي چې نیم نم از ناټ ډیفاین یعنې دا موږ سره نشته دا بیرته ډیلیټ شوی دی خو که زه دغه کمانډ ایسته کم دیز نه ختم کما نو دی مطلب دار چې نم مال تر اوسه دلته می فقط دو ځل شو کړای دی دا تاسو ګورئ ملګرو تاسو ته بنم دو ځل راشي په سکرین باندې نو دیس از لایک ان پایتن یو کین ډیلیټ یو کین ډیلیټ ا ویریبل ان اورډر ټو فری سپیس آی مین ټو میک د سپیس فری صحیح دی کنه نو دی مطلب دار چې ته خواړې ځان ته ځای خالی کې په کمپیوټر کې هغه نه پس د پرنټنګ ډیټا ان پایتن ملګرو زموږ د ویډیو سایز بیا کټی کې زه بدلته دا سټاپ کوم پرنټنګ ډیټا ان پایتن دا پر روان ویډیو کرتا کار کوم ځکه یې کار زیات دی نو تل دی افغانستان زنده باد افغانستان خپل خیال ساتئ را روانه ویډیو کې به انشاءالله مزید کار کوو.